الحمد لله كفى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وأصحابه المجتبى وعلى آله الفقهاء خصوصا على أبي حنيفة سراج الفقهاء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون ما كانوا يعملون وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين زما قدر من دو عزت من دو مسلمان اللہ رب العزت فخر الاخری کتاب قرآن مجید کی فرمائی ہوئی وذروا ظاہر الاثم و باطنا ویتاسو خکارا او پر گناہون فریق دے دا اللہ رب العزت موتا کا دا حکم دے چی موتا خکارا او پر گناہون نکا دا اللہ رب العزت نخوی و گناہ ہم پر ندر خوکا موتا پا معاشرہ کی دا مور پلار یا دا گاونڈی یا دا بلچانا پا پٹا یو گناہ کرو نو حاغی زتمند دو پریگ دو نا اللہ موتا دا حکم دے عزتمندو اللہ رب العزت پا دنیا کی چی انسان پیدا کرے دے و دا حقیر ہو یو واضح اعلانی دا حقیر دا فارکڑے یو قانون دی ولا مقرر کرے چی وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون خو عزت مندو د گناهونو نقصان ډېر زیات دی بیا عزت مندو گناه کول نو د دې چې کوم نقصان دی نو هغه په دې دنیا کې به انسان ته هم میلاویږي او په آخرت کې به ورته هم میلاویږي که موږ او تاسو سوچ وکړو په دنیا کې چې انسان ته څه تکلیف څه نقصان ورسي یا به د صحت ته رسي یا به مال ته رسي او که صحت ته نقصان ورسی بدن ته نقصان ورسی نو یا خو به دا سره وخت سره ټیم پورې بیماری وي بیا به د هغې نه بعد دا انسان به ټیک و علاج به وکړي دوایي به وخوري دا انسان به ټیک شي هغه نقصان به دې لرې شي او که چېرته مال ته را تکلیف ورسی د مال له وجې دې انسان ته نقصان ورسی نو هغه خو مال دی بل نور به راشي د هغې بدلې به دته نور هم میلاو شي یا به ورسره د کلي علاقې والا تعلق وکړي د هغه نقصان ازاله به وشي هغه نقصان به ختم شي بل عزتمندو که ما ورته ګناه کو او د ګناه کې کوم نقصان دی او کوم تکلیف به ما ورته ده او کوم عذاب به ما ورته ده میلاویږي نو هغه به عزتمندو په دنیا کې هم میلاویږي او په آخرت کې به د هغې جزا هم میلاویږي ځکه چې الله رب العزت فرمایي په قرآن مجید کې چی ومن یعمل مثقال ذره شر یره وای که څوک د یوې ذرې برابر هم د ګناه کار وکړي نو د دې بدله به دې انسان ته الله رب العزت ورکوي عزتمندو له دې کجوري په سر باندې چې دا نری غوندې پوستکی وي چې کله سړی دا کجوره سپینه کړي او د دې زړې په سر باندې دا نری غوندې پوستکی وي که د دې برابر هم یو انسان د ګناه کار وکړي نو الله نافرمانی ہو کی دا اللہ دا حکم نہ مخواڑے
الله رب العزت پر دی بدلا هم دی انسان لور کئ یعنی ددی سزا بول ور کئ ددی عذاب بول ور کئ زګ چې الله رب العزت دا انسان پیدا کړو ددی د پاره چې وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون بل عزت مندو چې ما تا قران مجید کولاو کو نو په قران مجید کې چې الله رب العزت سمر قومنا قد قد قومنا حق قومنا چهاغوی با چکن دا عزت مندو دا غرون بے تراشل او پہاگی که بے کورو جوڑول پہاگی که بے دن دا بنگلی جوڑولی دا سی مضبوط خلق حقا اللہ رب العزت ولی حلاک کری وجہ سشیو سد وجہ نا اللہ رب العزت حلاک کری پا اول سی بارا که اللہ رب العزت دا بنی اسرائیل دا قوم واقعا دا اصحاب سبت مشہور واقعا دا چه اللہ رب العزت دا سنم نکڑیو او ورته ویل چې تاسو په هفتې پورز باندې ښکار نه کوئ تاسو په هفتې پورز باندې میان نه رانیسئ که تاسو چرته د هفتې پورز باندې ښکار کوئ او د هفتې پورز باندې میان نه نیسئ نو دې د ورځې الله رب العزت من راولېږلې وه چې تاسو په دې ورځ باندې ښکار نه کوئ او که چرته تاسو بیا دا کار کوئ د الله د حکم نه مخ اړول دي د الله حکم نه منل دي نو الله رب العزت وایي قل لهم کونوا قردة خاسئین وامنونه هغوی ته وویل چې تاسو بیزوګان او شادوګان شئ دا ډېره اوږده واقعه ده چې په بني اسرائیلو کې دا یو قوم و او د دې د وجې چې د الله د یو حکم نافرماني وکړه او ګناه یې وکړه او بیا یې چې کوم د ګناه لپاره بانې هیلې لټولې نو دیو چې کوم په درې قسمه روایت راځي چې دیو خو یو داسې کار کاو چې کله من راله چې د هفتې د ورځ باندې تاسو ښکار به نه کوئ نو دیو به داسې طریقه کار وکړو چې د جمعې په ورځ د مازدیګر نه بیا چې کوم دی د دې دریاب او سمندر غاڼې ته چې کوم دی ډنونه جوړ کړل او هغې ته بیا ورخونه رامات کړل نو د هغې ته به چې کوم دی مایان نالل او بیا به چې کوم دی د هفتې په ورځ په هغې کې مایان جمع شو نو دیو به چې کوم دی بیا د اتوار په ورځ رانیول په بل روایت کې راځي وایي دیو به رالل او دیو به چې کوم دی د دغه هفتې په ورځ باندې صرف جانونه مایانو ته خواره کړل او مایان به یو قسم له ونیول او بیا به د اتوار په ورځ د سهار مرال د هغې ښکار به وکړو نو ویلی به چې یاره موږ خو د هفتې په ورځ ښکار نه دی کړی او موږ خو ښکار وکړو د اتوار په ورځ او الله رب العزت ورته د دې نه منه رالېږلی وه چې تاسو به دا ښکار نه کوئ نو عزتمندو چې دغه حکم یې د الله رب العزت ونه مانو او په ګناه کې ځان مبتلا کړو نقصان یې څه و چې په هغې باندې الله یو قسم له عذاب راولی و وایي دا شادوګان او بیزوګان دي چې کله جوړ شو دا سره وخته پورې ژوندي و بیا الله رب العزت په دغه ځای استوفات و ختم یې بل عزت مندو ده فرعون مبارك راضي فلما آسفون انتقمنا منه فأغرقناه أجمعين ده فرعون ده هغه ملګری الله رب العزت وی کله چې زنه ناراض کړم زره دینو خپه شو نو بیا چې کوم ده په هغه ما غرق کړ په هغه په سمندر کې الله رب العزت غرق کړ مشهور واقعا چې موسی عليه السلام د هغه په امت کې و بل عزت مندو قران مجید کې ډیرو قومونو کتا سو ګورو ده هود عليه السلام قوم شو شعیب علیہ الصلات والسلام قوم شو نوح علیہ الصلات والسلام قوم شو نوح علیہ الصلات والسلام په قوم باندې څه عذاب چې هغه چې کوم دی نوح علیہ الصلات والسلام ورته نه نیم سو کال چې کوم دی تبلیغ وچلاو او صرف تبلیغ رسو وچلاو چې لا اله الا الله محمد رسول الله تاسو وای تاسو به چې کوم دی کامیاب شي د هغې نه خلکو مخ واړو د هغه نوح علیہ الصلات والسلام هغه خبره چا ونه منله صرف په روایت کې راځي چې دوه اویا یا اویا کسان دا چې کوم دی په دې نه نیم سو کال کې چې کوم دی د مسلمانان شو د هغې نه بعد چې کله نوح علیه السلام ډېر د هغوی د هغه ګناهونه به چې کول او هغوی چې هغه کوم کارونه به کول د هغې نه تنګ راغې د الله رب العزت نه چې کله مدد وغوښتو نو الله رب العزت په دې باندې د توپان نه عذاب راوست عزتمند وایي توپان داسې و چې الله رب العزت دې ته یوه نښه ښودله چې تنور دی تنور په دې کې ټول عمر اور بلیږي نغرې به په دې کې ټول اور بلیږي الله رب العزت وي دغه ته حکم وکړي چې وبره وکړي وي د تنور او د غری نه چې کوم دی وبره وکړي د شروع شي د برن چې کوم دی وبو وریږي وي حتا در دې چې روته روته به د پیزاګانې چې کوم دی دا ډکی دي حتا در دې چې وي د غرونم چې کوم دی دا پناش نو عليه الصلاه والسلام ته کیشته یې جوړ کړو او تیار کړو ټول واقعیا په هغه کې چې کوم دی شپګنی میاشت چې کوم دی نو عليه الصلاه والسلام ته کیشته یې تیرې کړې نو هغه قوم ولي تباشو اقوم د تباہی د هلاکت ذریعہ څه شي ګرځیدل هغه د الله د حکم نه مخ اړول او د الله حکم نه منل او ګناه کول او ګناه ته ګناه نه ویل
د قرنګي د هود عليه الصلاه والسلام چې کوم قوم په هغه باندې الله رب العزت تیز هوا رااله تیز هوا پراله او دا انسانان به د یو بل مشتل اخو دي خو به مشتل په دغه قضیه کې هلاک شو خطر شو د قرنګي د لوط عليه الصلاه والسلام په قوم باندې وای دا الله رب العزت د پور تر دې زمکه نه اوچت کړل د اسمانه پورې او د اسمان نه بیرته پړ مخه د زمکه په دی وای راوښته او دا چې کوم نه پړ مخه بیرته راوړته او د پاسه په دې کانو باران وو دا ولی الله رب العزت دا قوم هلاک کو دا د وخت پیغمبر حکم نه منلو دا د الله د حکم نه مخ اړول چې دا الله د حکم نه دی مخ واړه د وخت پیغمبر خبره ونه منله نو الله رب العزت چې کوم دی د عبرت لپاره په قران کې د هغې ذکر وکړو د عبرت نشانه چې کوم دی وګرځول فجعلنا نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. وإذا قسي الله رب العزة من زكا بيان كرا. أصحاب السبت قسوا من زكا بيان كرا. شردين أنا خلق عبرت والي ربون كي خلق هم عبرت والي. أو بدي موجودة وحكي دي داخلك عبرت والي. هذا متقيان نفارا وإذا يو نصيحة دي. نحقو إذا فارا دا يو حكم دي. شهول الله نفرمانينك. إذا من تدغر كي شعيب عليه الصلاة والسلام قول. فدي وانتي الله رب العزة ريس راوست دا خیال چیر اوریز جو باران برش اللہ رب العزت بیدہ دب کے اوریز نا چکم دے دور باران برس اورو نا برات للا اوپا دیو بلگی دل دب کل دے چکم دے دیو حلاک شدی سے لارا خط روش دب کرنگی صالح علیہ السلام دا قوم حقا اللہ رب العزت چی حلاک کلو نو حقا اللہ رب العزت جبریل تا حکم ہوگو چی تا پا دیو بانی چگو ہوا کوئی کل جبریل پا دیو بانی چگو ہوا حلاک وې دې د زړونو هغه چې دومره خطرناک او دومره تیز و چې د هغه د وجه دې د زړونو مات شو او پړ مخې ځای به ځولې عزت مندو دا څه وجه و د غرنګ د بنی اسرائیل ډیر مشهور واقعګانی چې کله هغه به کورونه د هغه وسوځلې شو نو څه د وجه د وخت په پیغمبر خبر نه مړ نه الله د حکم نه مړ الله به په الله په حکم باندې عمل نکړ کله به هغه د وطنونو نه وستل شو کله به قیدیان کړ شو قران مجید کی بتفصیل سر ذکر راغلی وجه سو عزت مند وجه صرف اور صرف دا اللہ حکم نہ مرن دا رنگ کم ہو تاس او دا شیطان مارے کی چکر خبر راضی چ اللہ رب العزت ہا تا حکم کڑ چ تو آدم علیہ الصلات والسلام تو سجدہ وک شیطان چ کہ سجدہ وک نا یعنی دا اللہ دا حکم نا فرمانی وش او دا ہا دا وجه اللہ رب العزت دا جنتوں اور اسمانوں دا ہر زین راویس او دا ابد آباد دا پارا دا ہمیشہ دا پارا اللہ رب العزت چکم دے ہاں مردود او تباہ بربادو دا وجہ سو عزت مندو دا دا اللہ حکم نے مندو یعنی عزت مندو چی مونگو تاسو دا اللہ دا حکم نمخ اڑو او دا اللہ حکم نمنو دا عذاب موتا دا رب تا ہم شراتو دا عذاب کا موتا دسی وائی چی یا رب موتا خودسی عذاب را نگے زمکرہ باندی چکم دے پاسر نشوا عزت مندو انفرادی عذاب ہم شرات قرآن کی ذکر شتا وما اصابکم من مصیبت بما کسبت ایدیکم ویا افغان کسی اللہ رب العزت فرمائی وی تاسو تجیز کم مصیبتو نرسو کم تکالیف در ترسو وی حقست تاسو دلا سنونا دا شوی گناہ دا وجی ترسو در رس بعضی گناہ مندر تا اللہ رب العزت تجیز پریر دا یعنی ماں کے در تکم خوبای تاسو گناہ مندر وگی دا حقیل وجی تاسو تکلیف در کو ظهر الفساد في البر والبحر ما كسبت ايدي الناس الله رب العزت چې په وجه زمکه باندې او په دریابونو کې لکه فساد خوري دا فساد ظاهر کوي الله رب العزت وی ما كسبت ايدي الناس دا وی د خلقو د لاسونو د وجه یعنی هغوی د سی ګناهونو وکي چې کله عزت مند خوش کرا زي کله چې کوم د زلزلې راځي کله چې کوم د مهنګایانه راځي دا زما ستاره ایمان کمزورتیا ده که چېرته زما ستاره ایمان دا الله رب العزت باندې پختوي او به دا الله رب العزت حکم منل ته هم موتا تیاری نبی هغه چې کوم به موتا باندې هیڅ قسم عذابونه نه راځي او کچرتا ما دا الله یو حکم منو او دا بل نه چې کوم مخ اړو نبی هغه زما استاد هغه ذلت جون او دا هغه جون سبب زما استاد مخ دلته هم او اخرت کې به بیا هم پته لري هغه چې کوم دې یو داسې زندګی روانه ده چې نه ختمېدونکي زندګی ده وما الحیات الدنیا الا له ولعب وای داسې یو ژوند دی چې دا نه ختمېدونکی دی لهیا الحیوان نو عزتمندو چې یو انسان ګناه کوي نو بیا دې ګناه کې یو انسان ګناه وکړه خو وایي که له ده سره څه احساس او کمتري پیدا شوه په زړه کې پښیمانه شو چې یاره ما خو دا ګناه کار کړی دی
او په دې باندې خفای یو قسم ځنې خلک کې متقیان کسان چې چرته منځوري کې د هغې زړه بې قرار هغو خامخا چې دا مونځ یا قضا شي یا د څه وجې نه لیټ شي د هغې زړه بې قرار وي هغه خامخا دا مونځ کوي که قضا یې او که هر څه هغه دا مونځ کوي نو چې کله به یو انسان نه یو ګناه کار وشي او په دې باندې پښیمانه وي نو الله ربالعزت بیا دې انسان ته وایي د مرګ نه مخکې مخکې د توبې توفیق نصیب کوي چې دا به د دې ګناه نه توبه وباسي یعنی زکه الله ربالعزت به ورته د ګناه معاف کړي او شرط وایي که یو انسان دا ګناه وکړي خو ګناه ته ګناه نه وایي څنګه چې د شیطان چې خپله ګناه وکړه نو بیا یې الله ربالعزت ته په قرآن مجید ته اتمه سفاره کې ذکر دی الله رب العزت ته وایي وایي زه د اور نه پیدا یم او ادم د خټې نه پیدا دی زه افضلیت لرم او ادم خټه خټه افضله نه ده زه څنګه ادم ته سجده وکړم په کار خو عزت بند داسې وه چې د نه غلطي شوې وې هغه غلطه خاموشه پاتې شوې وې څنګه چې د آدم علیه الصلاة والسلام په جنتونو کې و هلته ورته الله رب العزت حکم کړی چې ویا آدم اسکن انت وزوجک الجنة وکلا منها حيث شئت رغدا عزت مندو الله رب العزت ته حکم وکړو چې تا دلته اوسېږ او چې څه شی خورې دا خوره خو د یو د غنم د بوټي نه الله رب العزت ته منه رالېږلې وه چې دا به نه خورې او که چېرته یې دا وخوړ نو ته به بیا زموږ د حکم په کې کمی کوې ته به یعنې زموږ حکم نه منې بیا هغه نه چې هلته شیطان ورته وسوسې ور واچېلې او شیطان چې کوم دی بیا هغه غنمو هغه بوټی وخوړ په هغه په بیبي باندې نو کله چې دا د یو قسم له لفظش د هغه نه وشو ګناه د یو قسم له وشو الله رب العزت ته حقیقه وجه د جنتونو نه راوست نو ادم خدا ونه ویل چې دا زما په تقدیر کې لیکلی وا زه کوم دا وټه من نو تاسو وسوایو کنه چرته یو کس ګناه وکي یاره ګناه په کار کې مختلا وي وای دا الله رب العزت په تقدیر کې لیکلی هغه ادم راولګي او دا الله رب روایت کې راځي چې 500 کاله او بل روایت کې راځي چې 900 کاله دا الله ته صرف جړلی د توبې چل نه ورته چې ما نه اوس دا ګناه شوې ده ځکه چې مخکې څه مخلوق نه و تېر شوی هغه ته صفته نه وه نو هغه له توبې چل نه ورته نو هغه راولګېد او الله ربالعزت ته یې ژړل بیا په قرآن کې د هغې خو په تفصیل سره ذکر دی الله ورته د توبې طریقه وروښودله او بیا دې الله ربالعزت ته توبه قبوله وکړه عزتمند نو کله چې زما ستا د ګناه وشي ګناه ته ګناه وایي نو بیا به الله ربالعزت ما تا ته د توبې توفیق خامخا نصیب کړي نو عزتمندو د ګناهونه د هغې نه ځان وساتو د ګناهونو نقصانات د ډېر زیات سیوا دي نو چې ما تا ته که پته لګي که په نظر راځي او که نه راځي نو که دې دنیا کې ما ته د هغې عذاب میلاو نه شي هغه نقصان ما تا ته راونه نه شي نو په آخرت کې خو به لازمن راځي ځکه چې الله رب العزت فرمایي ومن یعمل مثقال ذرة شرا یره هر یو سړي ته د ذرې برابر هم که څوک غلط کار وکړي که نه د هغې بدله به هغه ته میلاوي هغه بېله خبره ده که الله رب العزت وغواړي او ورته معاف عزتمندو الله رب العزت دې چې کوم دی موږ د ګناهونو وساتي او الله رب العزت دې په دې خبرو موږ د عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم اني اسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اني اسالك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا